څه دي بچي؟ کړه وه دالو وه درمل څومره وخت کار کوي بچي دې دلته؟ او بابا دې جنګ کړی پلار دې مړ دی مشران وروڼه دې شته نو مشر یې نور خویندې دي سکول وی بچي اوسم او هم کې سکول نه بعد دلته کار کوي او کور خپل دی چې خپل دی کور پردی دی څو وروڼه خویندې دي پنځه وروڼه خویندې او ته مشر دی او مور دې او پنځه وروڼه خویندې شپږ کسان دي سکول نوم وی اوسم کې او د سکول نه بعد دلته مزدوري کوي او دا نایب ته صدقه دی هغې نه پورې کوي هغې ته صدقه دی ژوند څنګه تېرېږي بچیه سختي په ژوند کې شته پلار چې کله ورته کښېني څنګه کښېني کله چې پلار د ژوند په کښېني نو بیا څنګه د دې خاورې بچې یما یتیم پیابللې ولې یما یتیم پیابللې ولې یما یتیم راغلی یم د اخلاص په طرف نه انشاءالله ستاسو راتلونکی وخت ډېر زیات د خوشحاله دی صحیح زموږ بچی او انشاءالله چې راتلونکی زموږ څومره هم کېږي موږ به کوشش کوو او ستاسو لپاره موږ خپل ژوند وقف کړی دی څه ضرورت یې داسې شته چې موږ له څه کولی شو او په ډېره یخني ده بچی ستا خو نه جورابې شته نه څه ده پایزار نه پکې ماتې بعد کار کې خویندې مور او پلار مګر دا تاسو ته پېښه زموږ دا ټول خوشحالګانې ده کله چې د پلار د نوم ذکر راغی د اوښکو سېلاب په دې هوټل کې صفایي کوي هوټل ته پنځه ګونه خویندې دي د پلار مشر دی کار یې باغ رسېدلی دی کور پردی دی ژوند خو ستاسو له مخې ده وټۍ ده خو بس د الله ستاسو له مخې زما طرف نه خپله هم بچې څه پیسې تاسو د خپل طرف نه درکوم که نه دا به کور ته ویسي او په دې باندې چې ستا به کوشش دا وي ستاسو نه د بچیانو چلو خو څه پیسې در اوس درکوم په دې باندې چې څومره وروڼه خویندې دي د مور دي د دې ټولو له به کور ته لاړ شئ ګرمې کپړې پیزار جورابې دستانې وغیره چې څه دي هغه ټولې له ووایي صحیح شو دا د ځان سره کړه اول خو به ځان له ښایسته ګلزار واخلې او دغه ووایي ښه او موږ به انشاءالله بیا هم ستا خوا له نازکه ستا څخه غیرتمند وروڼه او ستاسو مشران وسیله ستا دا اواز یې ولید او تاسو له چا سره ولیدل نو زه به بیا هم راځم د خیره سره ستا سره ستاسو کور ته ځم او ستاسو قومونو د بچیانو چې څه ضرورت دی ښه ځان له خوشحاله خدای خیر راته راپېښ کړي خدای خیر راته راپېښ کړي خدای خیر راته راپېښ